طيب بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترك بنات ابن بعضهن اسفل من بعض وثلاث بنات ابن اخر بعضهن اهل من بعض وثلاث بنات ابن اخر بعضهن اسفل من بعض بهذه الصوره. مثلا مات زيد، الفريق الأول، الفريق الثاني، الفريق الثالث، بنت ابن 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 بنت ابن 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 بنت ابن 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 ديك يو ابن تاتي شوي دخا اقول دي بشان نشو العليا من الفريق الاول، عليا جداد فريق اولنا، عليا بنت عليا، ده العليا صفة موصوف حذر، البنت العليا لفريق اولنا لا يوازيها احد، فعل مذكر احد مذكر ده فمحاز ديكي مش تحسو تدي فمحاز كده يخوا بل بنت مشتا دا اغا بنت الابن دا تا بنت الابن دا ودا قائم مقام دا بنتي حقيقي دا سيد جديد والوسطى من الفريق الاولي او وسطى دا فريق اول ثانينا دا فريق اول جدارا دا تا وسطى دا دي بار ميزك دا توزيها دلتا في المؤنس رو دكا عليا دا مؤنس دي نو پا محاذات دا دي كي راغلي دا عليا دا فريق ثاني دا دلتا عليا دا او استادا او استادا تخي والسفلا من الفريق الاول سفلا بنت سفلا جدا دا فريق اولنا توازيها وسطا من الفريق الثاني والعليا من الفريق الثالث دا وظيفة للجخاء عليا قرص دبوي والسفلا من الفريق الاول السفلى من الفريق توازيها الوسطى من الفريق الثاني والعليا من الفريق الثالث او الثالث من الفريق الثالث والسفلى من الفريق الثاني او السفلى لفريق الثاني كده توازيها برات محاز ديك راضي وسطى بفريق ثالثنا دي غالبا نشتبه محاز كسوك اخر ثالث كي وسطى على لا او السفلى لفريق ثالثنا او خبر دا غير على ذلك مدري مدري اه سفلان فريق ثالثنا لا يوازي احد لب محاس كي السوق نشتا اغا يوازي دا نقرر شتا دا تعري اول خلاصة دا اول دا عبارت ہوئی بیر اتا نقشة پیش کرنا بیر آغی تفصیل پیش کرنا قی سزا عرفت هذا کل شتا دا خبر او بی جندلا ان اس مون ملاس تقسیمو نوائی چی علیا دا فریق اولنا چی دا اغیل نصف دے ولی دا قائم مقام دا بنتی سلبیی دا اگر جی بنت الابن دا یا ولا تدی پا محال ستاول ہی جی سکنشتا نزدی پارا نصف دے دا قائم مقام دا سلبیی شو اس وستوال را دا فریق اول نا چی واخلی کسر را آغیل چی دی سر پا محال سوک دی دی لرا دی وستوال را سر دا آغا محال نا سدسته ده فريق ثانية ده فريق ثانية ده فريق ثانية ده دوالا يو ده شي ده دي ده ده دي ده چه كم وقت دي ده سدسته ده ده سدسته ده دي او ده آغي شريك ده ده آغي پا محاس كي چه سوك ده او ده سدست چه ده نصف سرشي نصف دري ده او سدست يو ده مثلا ده چين ده نو ده سلسان برابر شو ده زنانو تكمل تل سلسان ده مطلب شو او قتل سنشتا بس تق جابو مثلا ردی اکیت نور فوق نیگه نا نارینو سر نی او من ورکم دا من دیل ورکو دیل ایک بطا دو ایک بطا دو ورکو او دیل چکم نی دیل او دیل دوار دیل او دیل دیل ایک بطا چیشوا چی ایک بطا ایک بطا دو چی ہوگا دا سلسان شو سلسان دا بنا تو حسر چار بطا چی چار بطا چی را دیو او چار بطا چی شو کرا او باقی چی کم نا باقی او سو ایت پاتی دی اگر دو خو دیل نکی گی
کچیر دی سره غلام نه کنه د دې سن کی بیا مساله رات کی فدیب مساله بیا د چار نشي چار کی وجه کم ده نو دی واغلی ایو د دې کی نه ایو په دین تخ بیا مساله د چین نشي ورغه شي که سره بر دی کی د دې کی د دې څه کنه مساله د دی کو مساله دی دا مېت د زه کنه هاي دا علیا د فريق اول ها دا وسطا د فريق اول دا علیا د فريق ثاني ها د دې په محاس کې دلته چې دا علیا شو دلته په محاس کې بل څوک نشته ها ولل وسطا من الفريقين توازي العليا ها والاستاذ هان دا دوار دي کنه دا هو علیا من دي یک بټه دو شو ها چې مسله د چین شي کنه نو دي یک بټه دو شي نه هغه تین تین دي او د دې دوار مشترک یک بټه چین مشترک دي یک بټه چین دي نو هغه سونه دي هغه یک دي کنه نو ادا تین او یک چین دا چار شو ها چې چار شنو اوس دو پاتې شو مخکته کوس اغي کته ولا شيء الاستخلاءات دي اوه اه ولا شيء الاستخلاءات نه نه ده ولا شيء دي لسه نشته اوس دلته کې دغه دا سفلا دا او دلته د دې په مقابله کې وستوار او دلته په دې فريق ثالث کې فريق اولیا ها دا فريق ثالث سره ها دې دلته اولیا دا ها نو دي لا شيء له لا شيء لا شيء لهن لا شيء لهن دي لا شيء نشتا نو اوس هغه د دې پاتې دي نو اوس به مونږ هغه چلو به مونږ د دې د خپل جوړو مسله به مونږ د دې د حصونو جوړو د تین چار نه به مسله جوړو دا خطر شه مسله را دی شو نو را دی مله چار نه شو چا کی تین مونږ دی له اوس یک دی له کنه دا یک په دې دوه نه تقسیمي ها بیا ته خیر به لګ دی ته دا مونږ ها خانو دا معلوم هوا تین معلوم هوا کہ مسئلہ رضیہ ہے معلوم ہوا کہ مسئلہ رضیہ ہے اب مسئلہ ان کی حصوں سے بنے گا یعنی چھ سے بنے گا جب ہم نے ان کے حصوں کو جمع کیا تو چار بن تو چار ہوا تو اب مسئلہ چار سے ہوگا مسئلہ چار سے ہوگا چار میں سے تین حصے اولیاء کو اولیاء فریق اول کو اور ایک حصہ مسئلہ حل سے چار برابر شو مسئلہ کو چار شو تو اب ایک حصہ وسطی اور علیا پر پورا تقسیم نہیں ہو سکتا لہذا ان دونوں کے رؤوس سے ان دونوں وسطی اور علیا کے رؤوس سے مسئلہ نا اسے مضروب بنائے گا اسے مضروب بنائے گا مضروب بنائے گا مضروب دو ہے مضروب جو دو ہے تو مونگ اس مضروب کو کنا دی چار لبا مونگ پا دو کی ذرہ برکو دو چار اٹھو چار دونے اٹھ دا تفسیر آلا چار داغیش ہوں تین لبا ذرہ برکو پا چار کی دا دو کی تین دونی چھ ردیشو
او اکلا بزار برکو پا دو کی زین براشی دونو دیکن دو اک دا دیشو او اک دا دیشو نو چی طول جمع کی آقا چی اینن دینا اٹرا ہے پوشو سو دا طول دا خشو مضروب مضروب کو مضروب کو مضروب دو کو مسئلہ رضیع میں ضرب دیں گی کنا مسئلہ رضیع میں ضرب دے کر آٹھ تسی آئے گی پوش بس آقا اسی خوش چال اسی دا دا مسئلہ نا مسئلہ دا دینا دی کنا مسئلہ ٹک شو دا رضیع شو ہاں تو دا اوه کن داله که تاوی چه ولا شئ علی صفلیاتون چه اصلا دو پاتی نقی سر بس جر که نامون رد ری کنه هاو کچری وصوی الا صفلیاتو لخص شئ نکی قویلی دی کنه لا شئ لهم یعنی لا شئ لا شئ علی صفلیاتی صفلیاتی ناقا خدا صورت شئ کنه هاو الا الا مگر کی سفلیات لرا الا مگر یکون لها دی لرکی الا مگر استثناء داغ مخکنی ہونا الٹا بل حکم دی یعنی شتے ور لسفلیات لشتے خوب دی شرط الا ان یکون چھے ان یکون ان یکون معہن معہن نمرا سوک دی سفلیات دی خواہ معهن امراض سفليات الا ان يكون بار فاعل غلام لخدا فعل ذا فعل غلامني فاعل غلامني فاعل ذا فاعل لخ الا ان يكون اداء كان تعمل اسم خبر نغاري فاعل ان يوجد معهن ان يجد يا ان يوجد مع غلام ما غلام ذا سكر كي فيعصبهن فيعصب هن فيعصب هن فتك دا زمير راجع لفاعل تا هن كي زمير راجع لسفليات تا بس لگي دا غلام عصبكي دي سفليات لرا ها خو كمي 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 عصبكي من دا من مفعول لدي عصبو دا خا من مفعول لدا مفعول لخلا دي يعصبو دا بارا ها نو عصبك دا غلام اغا زنانو لرا من كانت بحذائه دا بحذائه ضمير جدي دا غلام دا دي غلام تراجي دي اغا غلام تخا غلام تراجي جدي دا پا محاس کی او بحاس دي تو ايشي بدي كرخ برابر دا سي او اغا چال رهم او اغا چالک دا بالمفعول دی پا عطف او جبانی دا واو عطف دی کنا دا ومن معطوف دی دا معطوف دی دا من او دی دا معطوفن علی خا معطوفن علی دا بدل دلرا عطف دا کئی دا دل عصبا کئی دلرا او دلرا هم او اغا چالرا ومن کاند او اغا چالرا هم عصبا کئی چه اغا فوقه پورتا دا هو زمیر دغه دغه تر اجیر دته یو غلام ده چې برګ نه ای خو برګ یو خبره بل نه کنه برګ خو زنه زمیر فروز هم دی چې دغه میراث وړ دی دادا چې دا میراث وړ دی او استاولیا او استاولیا دی میراث وړ دی کنه دی وای چې پورته دا دا بیان دی دا من کان فوق هو دا بیان دی ممن دا بناتنا اغا بناتو با دقا کی عصبا کی چه لم تکن ذات فرزن اللی اغا زویل فروزی انو دا خو زویل فروزی دی کنه دا چی با ایسی واسی دا زویل فروزی دی خو ایسی واسی دکا دی بیا کمی گی دی ایسی نا چه دی عصبا کی او پا تقسیم ملور که اغی خو زویل فروزی قائم مقام دی ایا قائم مقام دا سلبیه دا ادا خطا سفلا او علچی دی دا قائم مقام دا بنت الابن دی نو اغی نشی کولے ممن اغا با عصبا کئی چه نوی اغا میرمن دا حسی یعنی اغا بیل فروز نی ویسقی تو ادا غلام لگی
فدا غلام لقي ساقتي ما اسم معلوم صراحه ويسق زرزير بكري او ساقتي دا غلام ها دا غلام سوق من اسو دونه جخته دني اس من دا غلام کته دل تراولي اغيله خدای خبري سي ورغلي دو پاتي دي اس دا غلام ته دل تراولي دیو سره جام دی کنه چې دیم شته دې کی سره جو کنه په خپل ده اوس کرا دا لون بنه هغه غوش زې الفروز خلل نه هغه نه چې کم فات هغه دې چې مقابله کې کوم لذيذ هغه اوس دائبن پاتې دي دائبن پاتې دي ابنو دا یو مون پاتې کو کنه نو برا ابنن کې بن پاتې دي ادا په کوم درجه کې 1 2 3 کې 3 کې ښه 1 2 3 درجه 2 کوم دغه دی کنه دا 3 دی کنه دا 3 دی نو دا رنګ چې کوم دی دا ګوره دې زما 1 2 3 ښه دا رنګ دا 1 2 تا 3 دی ښه 3 دا بیا 4 دی دلته 1 2 تین دا په محاسب کې برابر دي ښا هم هم څه په محاسب کې دا نن په نن موږ دا کې جن کې نشته نشته کنه وري کوم یو کې دیږي دا غلط یې کړی کنه دا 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 دې کنه دا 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 نه دا دا اخی خو واه سي اخی خو هي سي واه سي کنه دې دوه لوس مونږ یې سي ور نه کړی نه وا دین ما دا ګوره دا غلط یې لیکل کنه دا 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 کړه دا ډول خو یې سی واغ سی کنه دی جنې نیم وخت 1 بټه 2 دی 3 کې چې کوم دی 1 بټه 2 غستا دی دا دی کنه 1 بټه 2 غستا او دی 3 کې چې کوم دی بیا نه دی 2 غستا دی 2 غستا دی هغه تکمیل ته سلسین کنه او 1 بټه 2 مو ته اوس دا اوس چا نمبر دا خدیب چا نمبر کې خبر پاتره دا ها نزل ته دایمن راغلی ها او دا خبر پاتره ها نو د دې په دغه محاس کې اوس دا بنت څه سره راغلی هغه سره بیا دا بنت چې کوم دې سره دا غلط راغلی دا کنه هاي دا یو دا دا کنه دې یو بټه دا خو دې واغست کنه ها دا خو دې غست دې دې نه وته دې نه وته دې یو بټه چې نه تا مونږ دا دا دې یو بټه چې غست کنه ها دا نه دا دلته پکارو دا نه دا نه دا غلط کړی دې کنه دا غلطه کړی دا ها دا غلطه کړی دا یو دلته نشته دا په لومبیزل کې دا دا دې لومبیدا دا دې لوم بیا کنه ها دا دې زړه کنه سره ته خریدای شي وره وره دا یو ور زړه دا یو ور زړه نو دا یو ور زړه دا یو نشته ها دا یو ور زړه دا چې کوم دې دا او دا یو بیا د پکار ده دا یو ور دلته کې دته په دا د سر دا دا شو نو دا بیا چې کوم دې دلته یو ابن پکار دی دلته دا بیا هغه ده ها دا دا جنہ چکم دته شو دا رزه دا کراو کنه دا دته شو دا نشته دلته دا ایمن تم کټو دا ایمن خو وی کنه راوسته نه اوس ته ګورا اوس ته کم ایمن وای چې شته هم خبر نه ودا جنہ چکم نه دا دا خو دی خو کی واغست کنه ودا دی خبر دې دلته دا ایمن دی ها ایمن دی ها نو دیو اوسان سره کما کما دغه کوي دا رزه نه دا مونږ ویل کنه چې نه چکم نه ښکته سپریات له سنښتا دیر اخبار کتا اوس کدی په مقابله کې ودي سره لکان دا ابن راغی کن دی راغی کن دا ابن راغله دی جی جی او دوسر دلته کوم یو ابن پکار دی کن دوسر دلته یو ابن پکار دی کن ها چې دا درې شي دا به سلور شي دا به پنځه کې 1 2 3 4 5 دا به درې کې ها 1 2 3 دا خدا خو دی برابر ها ځکه دا غدا شو نو دا سو غلطی دا کړی دا ها تاسو دې شو نو دې ایبن خدای رغ باندې دې دې پانه باندې تصویر جوړ کړي سم د باسه په لري ورو ورو دې دا غره ورم کنه خپل د سټر ورو دې من خې جوړ سم وسه دې باندې جوړ کوم ښه د بس داسې دې به جوړ ها دا سما ته کور کنه دا سبق ګران دی خو هاي ها زمره دې فريق اول فريق ثاني فريق ثالث دا دغه دا یو ابن دي دغه ها
ثلاثة بنات جن ها هذا الشيء تدير لاس كده ولو تركا ثلاثة بنات ابن بعث بعثن خا دد د د دلتا ابن او د بنت شو دلتا کی بیا د غشدا ولو ترك ثلاث بنات ابن بعضهن اسفل من بعض خذي فن نمبر کے سب سے او خیر ہو کر جوڑ کر گول کر ابن بنت خلی اور راگا ابن بنت ابن بنت ابن خالی ایک دو تین چار پانچ خدا دا اس بپا نقشہ بانے پوچھو خیر دے دو ہوتا کنا خالی خالی ابا خشیر بادا العلیاء من الفریق الاول العلیاء من الفریق الاول لا یوازیہ احد دبی اس کی محاذ میں اس کی محاذ میں کوئی نہیں ابن بن خو نہیں ابن بن خو نشتا نشتا خود بنتا نشتا کنا ہاں العلم الفلیق الاول لا يوازيها احد لا يوازيها احد لا خوش ول وسطا من الفريق الاول وسطا لفريق اول نجدا دا وسطا لك دا عليا دا دا استاد دا استاد اول استاد من الفريق الاول توازيها العليا توازيها العليا من الفريق الثاني من فريق الثاني دا شدا دوال په محاس کې برابر دي اس منگا دیل نصف فرق ہوں ایک بٹا دو ہاں ایک بٹا دو چاہ تین دے ہاں اور دی دعاو لمنگ مشترک ایک مشترک ہاں مشترک ایک بٹا چھین چاہ ایک دیکھا نا مطلعہ دیا شوا خان دا خطر رضل سلسین ہاں اس آقا بیاوی چی دا خوکو آقا رکو یا نا آقا تا اولی گلک نا آقا دی بلی غیر تر رد آقا مسئلہ دا اس دا جوڑو ولا شيء للسفليات دي وجهي ولا شيء للسفليات ولا شيء للسفليات فالمسألة هنا دي وحكي أغبى من الرد دي شار سيحي بس أغبى أنا شو إلا ما قرشتي ولا إلا أن يكون معهن غلام ها ديلا خص شي نيشت ديلا س شي نيشت سو بنتي داشمنا بنتي تي چالن دا دلت دريني ها دريدي كانا غلام دلت راولو كانا كت دا غلام راولي ام ها كدا ولي ام كدا راولو اريو جراولي سلو يو دوا دري سلو پنج بنتي دا نو يو دا بنت شولا يو دا بنت دري داشوي دا ولي دري شدا يو انا نسمع يو دا دري بنت دري شي كان تو يو دا دون دري دا نه دري شي كان ها ابن تو اس کم یو راول الا ان یکونا چیوی دی سرا دی معاہن دری دی کنا جمع دا
شوي غلام وسري لا غلام يا داري يا دادي يا داري يو راولا شي يوصل دي عصبكين يوصل بطريقة ولا يوصل عصبكين ديك بانزوش في تشكل من جولي وشت دا يو دا راوستو مدي اولا قد دا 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 يزان سر عصبك لدي نو دري داشوي او دو داشي نو مسلا دا غب دو جي كمپاتي دي اغب دي پاين نتخسميگي دا پاين نو بدلتا مضروب جور كي نو په بازار هغه کوم پاتې شنه ازو بیا په دې تقسیمو نو تقسیم یې کنه د دینه په مضروب جوړا غو دوه په دې تقسیمینو مثلا مخې تاره چې نه کړی دغه نو پنځه 30 نه بشي چې د 30 نه شنه د له بدغو کې د دې خو نه شف کیږي کنه نو 3 5 15 نو 15 دا مثلا دې یو کټی شي دا مثلا دې راځي جوړ کدا چې کنده دا خو به ته بیا کم څه دوه دا مو دایمن جام دیو کو اوس کو بیا دوه کو نه سره دا یو بیا جام دی بیا الا یکون معهن غلام واحد يوي كنا نو فيعصبو هن فيعصبو هن فيعصبو هن يعني ان تين يعني ان تين بنات کو تین بنات کو عصبہ بناتا ہے تین تین کو عصبہ بناتا ہے دا جی نے عصب کے دام عصب کے یہ تین ہاں ہاں تین کم کم دی العلیا لا السفلى السفلى من الأول والوسطى من الفريق الثاني والعليا من الفريق الثالث ده ده سر عصبك لي يه تينو عصبة هو جه اور ایک غلام ہے تین بنات اور ایک غلام ہے جو کہ غلام لفظ راغلی رہتا ہے اور ایک غلام جس غلام دو کے برابر ہے غلام دو بنات کے برابر ہے برابر ہے تو کل رؤوس اعتباری برابر ہے تو یہاں رؤوس اعتباری پانچ بن گئے پانچ ہوئے اب وہ دو وہ باقی ماندہ ذوی الفروض سے باقی ماندہ باقی ماندہ دو ان پانچ رؤوس پر ان پانچ رؤوس اعتباری پر پورا تقسیم نہیں ہوتا ہے پورا تقسیم نہیں ہو سکتا تو ان رؤوس اعتباری سے ان رؤوس اعتباری سے تو ان رؤوس اعتباری سے مضروب بنا کر اصل مسئلہ میں ضرب دے کر ضرب دے کر تو حاصل ضرب دے کر ضرب دے کر یعنی پانچ ضربی چھ تو حاصل ضرب تیس آئے گا تو حاصل ضرب تیس آئے گا میں کوئی الف تیس شمارے ہاں اب تصحیح مسئلہ تیس سے بس چل چیز صحیح ہے تین آگا وہ مضروب کی تو علیا کی تو علیا کا حصہ اس کا تیس ضرب پنج مسئلہ خود تیس نہ چھوڑا نا تین پندرہ ہو گیا اور تین بل دغم جوڑے خیر رکھو گا نا ایک پنجی پنجی تو اور استا نمبر ایک اور لیا نمبر دو کا حصہ ایک حصہ ایک دکھا نا ضربی پنج میں ایک پنج پنجا تو حاصل ضرب پنج ہو گیا
ان دونوں کا حصہ ہوگی، ان دونوں کا حصہ ہے. اور اب یہ ان پر تقسیم نہیں ہوتا اس کا نا اور کا تو اس کا لاغی پاتی چکم آگا پنج چکم کا نا اگی تو سپا دشو دو پا دشو آگا آگا دو پہ منگو پنج دو نہیں دس نہ خود تقسیمی گی آگا خود تقسیمی گی اور کا غلام اور تین بنات کا حصہ، تین بنات کا حصہ دو ہے ان کو ضرب دو دو کو پنج میں ضرب دو، ضرب دے کر دس دس حاصل ہو گیا، دس حاصل ہوا. تو یہ دس بنات غلام اور بنات پر تقسیم ہوتا ہے. غلام کو چار ہوئے گی، غلام کو چار اور غلام کو چار اور ہر ایک بنت کو دو دو اور ہر ایک بنت کو دو دو مل دو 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 ہر ایک بنت کو دو دو ملے ہر ایک بنت کو تین اور اور ایک بنت کو دو دو ملے گی دے کر مسئلہ حل ہو گیا. اس دعوے مسئلہ دیا اگر پنج چکم دے اگر پنج نہیں دے اگر ایک پنج پنج چکم دے دائرے ہاں اس میں بیا بل مضروب جڑو کا نا بل مضروب جڑو دا ہو یوزل منگ تیس مسئل منگ دے چین اکڑی دا کنا چھینا کڑی تھا چھینا نہ بیا منگا ذرا برق پپن کی نہ بیا تصویر والا تیس نہ کرا تیس چمنگ تقسیم کو اگر پنجی اگا چکم دے گا نا اگر دارے گا نا ایک ذرا پنچ راگ لے پنچ پہ دی دوڑ نہ تقسیم ہی گا اس کو بل مضروب جوڑو بدمخ کی مضروب سو مضروب پنجو مضروب اول نہ مضروب ثانی مضروب چکن ام پنجے پنج کنا نا دو دریشا نظر ثانی دو دے تا کو دو دی کنا ہاں دو دی نو دو ضرب 30 سٹ دین تصویر ال سٹ ہوں اس پورا تدی پلاس کی منگلا دل منگ سور کڑے دے تین نا تین کو اس منگ دے کڑے دے کنا 15 تین پنج 15 30 اس پر 30 والی تین پنج 15 دے نو 15 ضرب 2 ضرب 2 نو اس پر 30 واخلی ہاں چالیس پاتیشو غلام واخلی دس بس واخلی چار تین بارہ اور اٹھ دس شو بیس شو ددی دا خدا دے بیس شو ددی کا دگا دے کہ دس شوی ہاں دا بیس بدل تو لکھی دا اس تو لا جمع کر سام مسلبا اس دا نہ نے سبق سو سار اس کا چری بل فرض دا دو جم دی دی بس نو بیا وا کیا بر اس اعتباری وقت من پنز کڑو اس او کے اس وسی او مو سے او کے او کے دیو زرم جم دین 6 اور 3 ہاں 6 بر دین میں او 3 بنات تین بیا بہن حقین مضروب بن حق ہے او کو اس دے جم دیو ہاں دی دان سر دا سب اکڑی ادا بر نشا سب کو لازم الفروز دی خان و یسقط من دون ادا ساقط شو کنه جی اس کی مثال پتہ چ دا دا چم بن دی واسه کنه جی او دی واسه اس کے چ دی جینا سرا دی جینا سرا دا لا کرا دے نا ایک بڑا چ بیا چ کنه پدی دا جینا کو اخ خو بیا پاتی نیم چ پدی تقسیمی کنه ہاں خو خپل نصف غست دے ہاں پاتی نصف دے دی شریک کنه اگر نصف دی دے کنه دیو لگی دا نن سره دخل کلا ہاں ہاں
دا یو سره راکنه تا دا یو یاد کړه.